تلل کیږي زمون تلاوت تلل کیږي زمون قرات تلل کیږي زمون ترجمه تلل کیږي او څوک به دا وایي چې قران به تلل کیږي قران جدا شاید مقروء او قرات جدا ده په ډیرو ابوابو کې امام بخاری دا خبره را روانه کړي خو اهم غرض رد په باز فرق باطل او باندې کتاب الرد علی الجهمیه وغيرهم نو غیرهم کی یو فرقه دا معتزله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم با فرمایل چې مخکینی امتونه هغه دو اویا فرقې شوي او زما امت به درې اویا فرقې کیږي دا ټول به د جهنم فرقې ما سواله یو فرقې ناجیې نه زما خبرې به لنډې لنډې مجملنې انشاءالله خپل ټیم نه کیدای شي زه مخکې له خیره مباحث پوره کړم انشاءالله نو فرقه ناجیه کما دا اید الله رسول وی ما انا علیه و اصحابی کم باندې چې زیم او زما صحابه دی ور باندې زما اکابر دی امت اغوی یو خوب نوم بیا دی امت لپاره برابر کړی ما انا علیه نه اخشت اهل سنه او اصحابنا اخشت والجماعه من توای اهل سنت والجماعت اهل سنت والجماعه اهل دی سنت او اهل دی جماعت من په غټه کې د اهل سنت والجماعت مذهب می حنفی دا مسلک می دیوبندی دا او بیا دی خواته می جمعیت دا اخواته می امارت دا الحمدلله او سمره الله را او خود له پسترګو باندې دعاګان زمون الله قبول کړی دي الله می دی باقی دعاګان قبول کی بیا یو ټکی نیم په اخر کې درته وایم ان شاء الله نو غرض دی امام بخاری په معتزله و رد دا معتزله په دې فرقې باندې لو کې یو فرقه ده صفات دی الله متعلق هم دی دوی څخه خلاف شته ده او طول دی اعمال چې دلته امام بخاری ثابتای دوی طول دی اعمال او نه یو صحت پورې انکار ده لرویت دی باری تعالی هم دی دوی انکار ده او دی په عقل پسې تلی عقل او عقل زبردست سجده خو یوازې کار نه کوي عقل اندرونی رانا دا او شریعت بیرونی رانا دا پسترگو کی دا لیدل دیکی یو اندرونی رانا دا کچھ نور نئی ورز نئی بجلی نئی بیاستر کے کار نکئی گرب استدلال کاری دن بودی فخر رازی رازداری دن بودی پای استدلال پا چوبین بودی او پای چوبین سستو بے تمکین بودی فلسفی گو منکر حنان است از علوم انبیاء بیگان است وغیرہ وغیرہ نو عقل باندې کار نکیگی او دی با عقل پس اطلل اللہ پاک پہ نلی دل کیگی ولی لدلو لپارا شیبا ندی لری نبنیز دی جہت با غواری والا دینا منازہ دانا دی اللہ لدل شتورز دی قیامت کی وجوہ یوم ایدن ناظرتن الى ربها ناظرہ او نور گن آیاتنا یراہ المؤمنون بغیر کیفن و ادراکن و ضرب من مثالی فینسون النعیم اذا رأوه فیا خسران اهل الاعتزال نو معتزله وای ټول دی اعمال نشتا یو دوه غټه وجه وای یو دا چې الله ولی تلی الله ته خو معلوم دی کنه ولی تلی بل څنګه به تلی اعمال خو پستر بولی دل کیږي نو دا خو اعراض دی نو جواب دادا چې الله پاک تلی سره د علم نه اتمام حجت لپاره چې دی الله دی عدل او دی انصاف پته ولګي خلقو ته فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره نو اعمال بدل کیږي چې دی الله دی عدل پته ولګي او اتمام حجت وش او الله په دې قادر ده چې اعراض هم وتلی مخکې به علما او توجیهات کول چې اعمال خو تلل کیږي الله به دې ته جسامت ورکړي ابن عباس نه نقل ده لکه سورت بقره وال عمران به د وریځو په شکل راشي بخاری شریف روایت ده مرګ به د ګډ په شکل راوستل شي او حلال به کړی شي د جهنم او جنت درمیان نو مرګ به د ګډ په شکل وي حیات چې کومه ده دا د اس په شکل ده زندگی
قران مجید په ځوان په شکل دنیا باندې او بډای زنانه په شکل یاد دا چې انسانان بدل کیږي ما تاسو خودلې او د ابو هريره روایت مال دا یاد ساتي بیا به ان شاء الله که ژوند دی مو تاسو ژوند دی او ختمم کو بیا به درته تذکرہ وکم ابو هريره روایت د نبی علی السلام فرمای انه لیات الرجل العظیم السمین یو غټ چاغ سړی براسي خو لا یزن عند الله وزن بینی په نزد الله جناح بعوده د یو ماشي د وزر عمره نو انسانان بدلل کیږي او یاد دا چې رجسټرې او دا کاپۍ او کتابچې عملنامې بدلل کیږي د عبدالله ابن عمر ابن عاص روایت په دلیل د ابن ماجه کې بیهقي کې مسند احمد کې حاکم کې ابن حبان کې یو سړی به بدو اعمالو نه نوی رجستری نه او دا بل بدو اعمالو ډکی او ډیر غټ اب پاغه تلا د بدی کې واچول شي او د به وای ز تبا شما دا خو زما ارس ګډ وړ دي وستا مون سره یو عمل شتا یو چټ شتا دا یو لیکل شتا دا اسړی چې وګوري نو یو ولوکای چټ بای ولوکای او باقی باندې با کلمه دی لا اله الا الله دا به لیکل شوی اسړی وای چې یا الله په دې بس وشي ودا تاسو واچوي دا به په نیکی تعالی کې ورته واچول شي او دا قتلوا په قبل باندې وزندار شي خو څوک دې په دې نه دوکا کیږي چې زبیا فاسانه شو کلمه منګم ویلې ما او تا کلمه ویلې خو چې آیا کلمې سره به وفات شو او کنا والله چې ما تخپل ډیر کټه خطر دی دي چې ایمان به تیر کو کبې تیر نه کوي صحابه او دا خطر وا صحابه او تا چې زمون حالات بچ کیږي خاتمی خو الله سره دی فیصله خو الله سره دی څوک د خپل علم او طالبای نه دوکا کیږي څوک د سخاوتونو نه دوکا کیږي څوک د جهادونو نه دوکا کیږي په دینی خدماتو من ټول محتاج او الله صمد ذات دا الله دی چا علم تقوا پرهیزګاری لایق ضرورت او احتیاج نه لري منګ محتاج الله می دی ایمان نصیب کی خو علما وای چې نخ بلا اعمال بدلل کیږي امام بخاری دا رایا دا چې اعمال بدلل کیږي اعمال او الله په دې قادر دا او نن ساينس ثابت کړه ساينس الکه دا څو جی بی دا څو ایم بی دا هوا نن سهالات دی ګرمي څو درجه دا یخنی څو درجه دا الکه شکر دې څو درجه دا چې 1500 درسیدلای پابل اور ازم سو دوا چانه وخت وصلو تراغل نارمل دا دا درجه کم زه نه معلومه شو دا تب په ترمامیټر نه تلل کیږي 104 یو سل څلور تبه دا یو سل درې تبه دا نو اعمال الله تعالی دی الله په هر څه باندې قادر دا باب قول الله ونضع الله نو امام بخاری دی دی غرض اثبات لپاره چې تول دی اعمال وشتا یو آیت او یو حدیث راوړي باب دی قول دی الله پاک ونضع الموازین من بگی دو تل القسط دی عدل او انصاف لیوم القیامه لپاره دی ورځ دی قیامت فی یوم القیامه په ورځ دی قیامت کې اور پسې ته کېدا فلا تظلم نفس شیئا چا باندې به ذره قدر یو سیزم چا باندې به ظلم نکی و ان قال مثقال حبه من خردل اتینا بها وکفا بنا حاسبین سوره بنی سوره انبیاء آیات دا کدی چا دی یو ذره یو او ما د ګوري یو اوری دانی عمر د چا عمل وی هغه به مونږ راوړو او مونږ کافی په حساب او حساب به مونږ سره وکړو او دلته یو ولوکی غوندې خبره ونضع الله وی مونږ به کیږو نو الله ځان ته نسبت دی جمع چې کای دام تفخیما او تعظیما انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون طول دي جامع صيغه تعظيما من بكيد دو الموازين طالب بكيد موازين دي ميزان جمع دا ايا يوا تعالى دا كبير دي پدي کې اختلاف دا کہ يوا تعالى ونو جمع ولا راول او اکثر علما وي چې يوا تعالى دا ولګ وخت مې دي ټول خلکو حساب کتاب ور باندې وشي نو دا جمع تعظيما دا ويا ديري دي خدا موازین جمع دا او دا موصوف دا القسط دا صفت دا نو مطابقت موصوف او صفت کې نشتا دا جواب دا دا چې قسط دا مصدر دا او دا مصدر حمل آپ مفرد تسلیه او جمع اقسام کیږي یا مضاف مقدر دا زوات القسط
الیاد دا چې دا قسم مفعول له دا مفعول لاجله او دا صفت نه ده لیوم القیامه فی یوم القیامه آدم علی السلام به موجود وی او جبریل بم موجود وی ملک الموت بم وی او دی تلی با دو طرفونه ای اعمال با پی تلی او دی اللہ فیصله بای دلتا قسط که را رای قسط وی عدل دا او امام بخاری دا طریقه دا چی او تکای یو مادا قرآن که بلز را گلی دی آگیم تشریح کئی او تشریح کئی پا قول دی مجاہد بانده مجاہد ابن جبر دادی عبداللہ ابن عباس عبداللہ ابن عمر مایا ناس شاگرد او دیر اجل صحابہ او تابعی دا مجاہد وائی القسطواس دا سورت اسراء کے دادا ٹکے وزنو بالقسطواس المستقیم ذالک خیر و احسن تعویلا قسطواس توائی وی دا عدل توائی در رومی اپ رومی جبا کی دا عدل توائی آیا قرآن مجید کی غیر عربی تکشتا کنا امام شافعی قاضی ابو بکر باقلانی ابن جریر طبری او ابو عبیدہ معمر ابن مسنہ او ابن فارس دی وای چې غیر عربی ټکی نشته ولی قرآن په عربی کې راغلی ګڼ آیاتونه پې دال دي خو نور علما وای چې غیر عربی ټکی هم پکې شته دي او په هغې قرآن له عربی نه نه وځي څوک بیا وایي لکه تاج الدین سبوکی چې ویشت ټکی و کلمات قرآن کې غیر عربی دي حافظ ابن حجر اسقلانی پہ سلیرش نورم زیاتی ندین یو پنزوز جوڑی گی سیوتی رحمہ اللہ پہ شتیتت کی نورم زیاد کری نو یو سل یوولس او دی سیوتی رحمہ اللہ رسالہ دا المحذب فی ما وقع من القرآن فی ما وقع فی القرآن من المعرب ویقال وی گیگی القسط دا قسط دا مصدر المقسط دا مصدر دا مقسط دا نو مقسط خو اسم فاعل لباب افعال مصدر خو اقساط رازی نو جواب دا دا چه دا مصدر المصدر دا دی مقسط مصدر اقساط دا او دی اقساط مصدر بیا مجرد و نقص دا او مقسط چاہتا وی العادل تا ان اللہ یحب المقسطین العادلین او چه مجرد میں اسم فاعل راشو اما القاسط فهو الجائر نو دا جائر تا وی ومنها جائر قرآن کی اٹکے رازی ظلم توائی کا گیدلو توائی وَأَمَّا الْقَاسِتُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبَ وَبِهِ قَالَ حَدَّثَنَا أَحْمَدُ بْنُ أَشْقَابُ امام بخاری دا روایت لأحمد ابن اشقاب نراولی تاستا ماویلی او درس کے ماتا استا غدو روایت خودلیو چی دا یو روایت کتاب الدعوات کے دا ماوی چی دی راوی دا یاد ساتھ زہیر ابن حرب کچھ کم بیا ایمان و نزور کے رازی الدا امام بخاری استاز دا راوی دے دیا حدیث قطعبہ ابن سعید البغلانی یادم دا او باخر کے مالی بیا چراوڑی نو لأحمد نئے راوڑی احمد نا او مالی بیا با نکتہ پا درس کے آخر کے وائی انشاءاللہ دا دا آخری ورز راگ نا نو دا روایت دا لأحمد نا نو راویان دے دری والو روایات جدا شو کتاب و دعوات والا انتا دراوی زہیر ابن حرب او ایمان او نزور والا روایات ادا قطعبہ ابن سعید البغلانی او دلتا چکم دا احمد ابن اشکاب دا انتا بیا مطن دا حدیث انتا خفیفتان علی اللسان سقیلتان فی المیزان حبیبتان الی الرحمن دا حبیبتان الی الرحمن اگر دو روایات کی ورستا دا او بدی آخری روایت کی حبیبتان الی الرحمن دا مخت ذکر دا او خفیفتان علی اللسان دا ورستا ذکر دا امام بخاری کمال کئی دا روایت لأحمد نرالی آخری روایت احمد کے حامیم دال دا نو حمد زمادی کتاب آخرم پا حمد باندے دا اول روایت لحمیدی نرالی تاسمی اول وقت بینی حمیدی کم حامیم دال دا او اگر کم دی حامد مادا ابتدا کم حمد او باخر کم حمد اول روایت لعمر نرالی انما الاعمال من نیات ادی مکی کس لمحاجر او دا بل روایت لابو غریرہ نرالی او دا بیا دی مدینی کس دا بلکی دی یمن دا خو مدینی تراغ لیدا
او اول روایت امیر المومنین را لی لکه تاسو ته خبرې وشولې چې سلیمان علیه السلام علم غوره کړ، الله ورته حکومت هم ورکړ، عمارت هم ورته ورکړ، ار څه زموږ علماو ته هم الله عمارت ورکړ، الله قایم کړ، الله دې قایم هم کړي. او بیا کتاب خو د احادیثو ده، نو په آخر کې دې یو لوی محدث خبره کوي او چې د ابو هریره نوم دې واخیسته، د هغه ټوله زندګي باید ستا مخې ته راشي. یو څو لنډې خبرې کوم درته. احمد ابن اشکاب بیا وایي، احمد ابن اشکاب ابو عبدالله الصفار الحضرمي نزیل مصر، ا روایت کې محمد ابن فضیل نه او ابن غزوان الزبي لعمار ابن قعقاعنا دام زبيدا اغل ابو زرعه رحمه الله نا اغل ابو هريره نا ابو زرعه په حديثو ذخيره کې 15 دي. یو دا ابو زرعه دا بنابر یو قول ادنوم دا حرم ابن عمر ابن جرير ابن عبد الله البجلي الكوفي دا كوفي دا بل مشهور چلور و حافظانو کی او حافظ دا ابو زرعه اگر رازی دا دی اگر نوم دا عبید الله ابن عبد الكريم الرازی یو چلورم دا دمشقی دا دی اگر نوم دا عبد الرحمن ابن عمر الدمشقی چلورم دا شیبانی دا دی اگر نوم دا یحیی ابن ابی عمر الشیبانی او یو پنځم ابو زرعه په ترمیزی کې د ابو ادریس خولانی نه روایت نقل کړي. ا روایت کوي دا ابو زرعه له ابو هريره نه. ابو هريره یو مشهور صحابي ده، په نوم کې څلور څلوېښت اقوال علما ذکر کوي. جاهلیت زمانه کې نوم عبد الشمس و او په اسلام کې عبدالرحمن ابن صخر د مور نوم و امیمه بنت صبیحه ابن حارس الدوسیه. پنځه زره درې سوه څلور اویا روایات دې نقل دي. کل حدیث ابو هریره را شمار 5374. نو ځان ابو هریره جوړول پکار دي او حد پورې.